في كل حين وآن. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. محترم مکرم علماء کرام، طلباء او عوام علوم، دننا پرده کی ناستو خویندو او میندو، زمان روان دے زمانگا محترم برادر مولانا وحید اللہ وحدان صاحب دی بیانوں کو مفتی فدا صاحب دی ابو راغلی دی اغیبام انشاءاللہ بیان کی. حضرت العلامہ مولانا مفتی فدا محمد ربانی صاحب دی او بیابا شیخ صاحب دی اغیوم مخاطب کی گی اغیوم انشاءاللہ. تاو سر مخی تکینی زم مختصر چونگلا زمون علاقه دا میرمان دی او دا زمون اخبال علاقه دا زیوسو خبر ستا سروان نگدم. دا زندگی مقصد زمونگا استاسو جندل غواړي چې الله رب العزت منګ دنیا ته څنګه را لېږلیو او دنیا کې به مونږه څنګه ژوند تیرو او سلا به تیرو. زما او استاد پیدائش مقصد رب کریم ویلو وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. دنیا کی اللہ وی ما چه انسان او پیریان پیدا کری دی ندام صرف او صرف عبادت لا پیدا کری دی چه زما بندگیو کی او دا بندگی سلا دا دیلا چاگ خپل آخرت جوڑ کی مزین کی خیستہ کی روخان کی دیلا منگا اللہ دنیا ترا لی گلو او چکل دا انسان دا زندگی دا مقصد انسان اپی جندو نو انسان پا خپل عزت احترام و تکریم باندے پاتے شو چھ اللہ ویلو لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم لقد کرمنا بنی آدم. اللہ لا
بندگی کول په طریقه د محمد عربي دا د زندګۍ مقصد او چې انسان کله په دې پاتې شو کامیاب دی او که انسان په دې پاتې نشو نو رب کریم وایي ثم رددناه اسفل سافلین. بیا د انسان د ټولو نه لاندې حیثیت دی. د دې وجې نه ما او تا چې سبا بیا دا چغې وو چې ربه مونږ واپس کې نو د هغې نه روان دی د دې موت فکر پکار دی او چې د دې موت فکر دا ما او تا کې پیدا شو بیا ما یو تنظیم د خپل سوچ نه نشي اړولی بیا ما یو پارټي د خپل سوچ نه نشي اړولی د دنیا هواګانې که هر طرف ناراضي دا ما بیا نشي اړولی ورنه هر بات سره به اړیږو که دغه مقصد ما او تا نو پیژندلی دغه وجه ده حاتم اصم رحمه الله یو قول دی ډېر مزیدار هغه وایي د ژوند قدر چې دی دا هله پیژندلی کېږي چې کله انسان مړ شي. یو روایت کې راځي الناس نیام خلق وده دی اذا ماتو کله چې دی مړ شي انتبهو بیدار بشي. ناپوه خلق تینا جدا مقصدونه اخلي لیکن دا مقصد نه دی. مقصد سیده ساده دا دی چې د دنیا د سترګې پټې شوي او د آخرت مناظر شروع شو نو بیا به انسان پوه شي. خاتم اصم رحم الله ناشنا انداز کیا خبر ما ہوتا تھا مخی تقدی حضرت آتم اصم آوئی اربعت لا يعرف قدرها الا اربعت اربعت لا يعرف قدرها الا اربعت سلور سیزونا دا سیدی سلور سیزونا دا سیدی چدا نے قدر صرف او صرف سلور قسمہ خلق پیجنی. قدر الشباب لا يعرفها الا الشيوخ د ځوان قدر صرف او صرف بوډاګان پیژني. ځوان ته د ځوان قدر خو نشته هغه ځوان دی کله یو نخره کله بل نخره د سپین ږیرو نه تپوس وکړه بابا ژوند دې څنګه تېر شو سبا بیا خبرې دا نن چې کله ږیره یو شان خرې کله بل شان خرې ادا کله ځان سره یو نخرې کې کله بل نخرې یا لکه چینی د خدای تعالی لږ جو خواهش ورکړی د هغې نخرې بیا چې کوم نن ماشاءالله. قدر الشباب لا يعرفه الا الشيوخ وقدر العافيه لا يعرفه الا اهل البلاء. د عافیت د زندګۍ ژوند د عافیت د زندګۍ او د ژوند قدر چې دی نو دا نه پیژني الا اهل البلاء مگر مصائب والا نه لږ تپوس وکړه چا باندې چې مصیبتونه راغلي دي تکالیف راغلي دي د هغوی نه تپوس وکړه وایه ژوند د عافیت کې څومره مزه ده بیا به ورته پته ولګي.
یو سړی باندې پیسې دي سیال دي راحت دا خوندونه دي هر طرف ته مزیدي د نه پوهیږي کله چې دا بینک بیلنس لږ متاثر شي دا عافیت دا ژوند لږ متاثر شي بیا دې نه تاسو کانو بیا غته پته نو غلا قدر ورزي وقدر صحت لا يعرفه الا المرضى د صحت دروغ بدن دا غي د صحت قدر دا تاسو کا د بیمارانو نا چان چلا سترګي اغستې لګ دا غن تاسو کا یا بابا یا رورا د دې سترګو قدر سره چان چلا لا سبستې دي اغنا لګ تاسو کا د دې لاسو قدر سره سوچ کټ کې پروته خپې کار نه کوي بیمار دی غن تاسو کا او سلورما خبره غوي وقدر الحیات لا يعرفه الا الموت د زندګۍ قدر دا صرف او صرف موسقله سوال چا دربار د الله کیو دیږي بیا تاسو مر ربک بیا تاسو ما دینو بیا تاسو من نبیو بیا پتو لگی دا ہوا جواب آیو لوی عالم یو لوی محقق دخل زمانے چاہا دنیا داغی تحقیق کرو داغی قدر آغا معلوم کرو چلا دنیا اس شیون نرے ذکا ہو قرآن کریم کے بے شمار مقاماتوں کے حدیثوں کے بے شمار مقاماتوں کے ترغیب ورکی اللہ دنیا نا بے رغبت ایتا و خیرت توجہ تا آغا ابراہیم ابن ادھم روان دے پلارا باندے بصری بازار کے روان نے تپوس دی کی ابراہیم ابن ادھم نا وَتَوْ يَا أَبَا إِسْحَاقَ مَا لَنَا ندعو اللہ فلا يستجیب لدعائنا اے ابراہیم ابن ادھم ابو اسحاقا وجہ صدا مند اللہ نا دعاگانے گوڑو زمان دیر ضروریات و حاجتون دی من دعاگانے گوڑو رب کریم نا لیکن زمان دعا نقبلی گی ابراہیم ابن ادھم ورطناشنا انداز کے علاج خود لدے یولس خبری ورطا خود لدے ابراہیم ابن ادھم ورطوئی وجد آدھا ستاسو دا ظلونا لئن قلوبکم ما تطبع عشرت اشیاء ستاسو دا ظلونا دلسو خبرو دو وجنا مرشوی دی جوان پکی ندے پاتے شوی ستاز مردے ستاخل وازدہ پریاد کے او ار وقت جاڑے لیکن ستاز مردے داغی مرزر دعا داغ غافل زر دعا رب کریم چریم نقبلیں ویا کم خبری دی منتعالس کی روم بنی خبرہ ابراہیم ابن ادھم ناشنا انداز کی گئی ابراہیم ابن ادھم ورطوئی عرفتم اللہ فلم تودو حقا تاسو رب کریم پہ جندل دے لیکن تاسو رب کریم حق نہ ادا کرنے اللہ پڑھے خلق پہ جندل ہو اللہ چلے فرعون پہ جندل دا غدا نوچی کنی منکر دا اللہ ہو ناغ اللہ منو خبر باندے وزان پوا کی دوار تفسیر کے چینا ربکم العالی مطلب سو اغم اللہ پہ جندل ابو جہل اللہ پہ جندل دارنگے آغا مشرکین چل حضرت نوح علیہ السلام خلاف او آغا مشرکین چاہد تمام انبیاء کرام خلاف لڑو اغیم اللہ پہ جندہ غیر اللہ منکر نو خدا اللہ حق نو ادا کرے دا اللہ حق نو پہ جندہ قرآن کریم مختلف اندازوں کے
चरते यौज़ाय ताबीर कई रब करीम नहीं वमा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़द्रिही कम चिरा अल्लाह कदर मुनासिब कदरो दे खल्को आप कदर दा अल्लाह उनको चरते यो अंदाज चरते बल अंदाज वली तौहीद नो तौहीद खालिस नो फिक्र आखिरत ना रान गए तौहीद खालिस उन पे जंदे शो कब फिक्र आखिरत वे तौहीद खालिस पे जंदलो लेकिन द दुनिया बादशाहत लाओ द दुनिया आमसो चरचोला तौहीद खालिस से टकराव का आग तौहीद खालिस चल तमाम अंबिया किराम आवाज़ो आए टकराव उगरजो आए सरे तसादुम शुरू कौदामी मुसादमे शुरू करा रब्बे करीम जगा बार बार कुरान करीम के अंबिया किराम दावत राखली अंबिया किराम दावत दाव चिल्ला इलाहा इल्ला अना फाबुदून ओ खल्का ला इलाहा बल हाजत रवा बल मुश्किल कुशा बल हो सौदा ता दस्तगीर जमान सेवा निष्ठा फाबुदून सिर्फ सिर्फ जमा बंदगी कहीं लेकिन खल्कु अल्लाह कदर अदा न का चरता प्रात पयो दरगाह के चरता प्रात बल दरगाह के चरता अंबिया किराम का आवाज न शोरो चरता चले नूरवा नूर पीर परस्तुता खबर परस्तुता आवाज न शोरो जका खुशायर नाशना अंदाज के यो आवाज लगई वही खुदा है अगर आलिमुल गैब अपना आया है अगर उस पे हर गैब अपना अगर सब में नूर मौजूद उसका नहीं है अगर इल्म महदूद उसका तो इनकार की कोई सूरत नहीं है सिफारिश की चंदा जरूरत नहीं है वो बेबाक रिंदो की सुनता है पहले वो जिंदों की मुर्दों से सुनता है पहले जो माइल बख्वाबे अजल हो चुके हैं लहद में जो आराम से सो चुके हैं जो करवट बदलना नहीं जानते हैं इन्हीं अपना मुश्किल कुशा मानते हैं तराशा है कैसा मुरीदों ने हीला कि इरफान की निर्दबा है वसीला वसीला मिजारों को गिरदानते हैं वसीला अमल है नहीं जानते हैं इब्राहिम इब्न अदहम यवनाशना खबर अड़वान देखला इशारे को मां चेता पोश जमा असल मौजू बलदा वे तासु दुआ ज़का न तबलीगी तासु ज़का द नजरे अल्लाह ना नजर रहमत द अल्लाह ना खुशी दिली ज़काई चे तासु द तौहीद हक अदा न का वे द्वेमा खबर दादा द्वेमा खबर दा ज़ामतुम अन्नकुम तुहिब्बून रसूल अल्लाह व तरक्तुम सुन्नतहु सासो ख्याल दादे कि निज़म दा रसूलुल्लाह सरगीना दा हवालान के तासो दा आगा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सुन्नत पे खुदी ख्याल मुदा दे कि जमन दा मोहम्मद अरबी सरगीना दा इश्क दे दावे दा इश्क कोई लेकिन दा मोहम्मद दा आगा पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरीके ता शुक्री खिदी सोमरा तरीकी दी मंगा प्रे खुदी दी आ पर्दा क्यों गोरा द मोहम्मद अरबी मिशन सो जनानो संग प्रे खुदा आ हिजाबुना संगा लरिशु आ बयाई सिंगराला सड़ो तो गोरा द नारी नौ सरुनो गोरा सरतूर सरतूर सर पैगंबर सरतूर सर में लेकर से गए बाजे बाजे काले की गिरे तर बड़रा रसोली
او سر به چې کوم دی نو هغه بالکل سرتوري لکه باره چې کوم دی نو جرا ولاندې جومات ته کوتا کا پوه شوې دا سنت نه دی پیغمبر شرمېږي هم نه ډېرې پټې سره بلکې کېدی شي چې کونسۍ کې وکړي دومره اوږده ږیره به وي لیکن بیا چې کله سرتور سر به ګرځي پیغمبر سرتور سر نه دی ګرځېدلی بیا سرتور سر او ویښته انګریزي او ګیره خرولې او دعوی د عشق نبی بیا بدعات الله اکبر ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ اولاد دے کله چې منبر تا وخته درې مرز د وفات رسول الله منبر رسول باندې خطبه وی ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خبردار انما انا متبع ولست بمبتدع خبردار ورزو تابعدار سنتو د پیغمبرم بدعتنم بدعات بن راو کاغم فإن استقمت فتابعوني تزنی غروانما و سنتو د پیغمبر زما غلامی بکوی بیا زما تابعداری کوئی وإن زغت فقوموني خوب شما دلارنا بیا بمانے گوئی یا بمال اشارہ کوئی ابو بکر صدیق د بدعاتنا رنبانی خطبہ کے اعلان کی خلیفہ ثانی عمر رضی اللہ تعالی عنہ گورا اگوئی داغ اعلان گورا منبر رسول باندے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اغولار دوئی السنہ ما سنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تجعلوا حظ الرأي سنة للأمة سنة طریقہ آغدا کہ اللہ گرزولی دا ورسولہ او داغ پیغمبر طریقہ گرزولی دا پدے باندے روان شئی بدعات مراو باسی خلقنا خپل سوچنا خپل فکرنا دا طریقی مگرزوی دا طریقہ دا اللہ او دا اللہ دا پیغمبر چاگکم خود لیدا اللہ سویلی دی محمد الرسول اللہ سنگا خود لیدا آغستا سننا جوستا سو طریقی دے سرو گورا دا خلیفہ سالس اعلان گورا بادشاہ گورنر لخط لگی حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ گورنر لخط لگی حضرت عثمان نے لکھی فعملت فيهم ما يعرفون ولا ينكرون تابعا غير متبعا غير مبتدع مقتديا غير متكلف او گورنرا واوری زما اعلان ما دی خلقو درمیان کے عمل کردے چیدئی پیجندو چیدہ سنت و طریقہ دا محمد رسول اللہ دا انکار کنشو کولے زتا بیدار دا محمد ما خلق دا زان غلامان او تابدار نو گرزولی ما دا محمد عربی پیروکاری کولا ما زانتا خلق نورا بللی ما دا محمد عربی پیروکاری کولا او ما اقتدا کڑی و بدعات منو کڑی ما بدعات نو کڑی دا زان میں جوڑول نو کڑی دا خلفاء راشدین گورا دارنگ اگورا ورپسے آغا خلیفہ رابے حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ دعوت اگورا عیدگاہ راغلے دے الجنہ لیار السنہ اللہ عیدگاہ راغلے دے عیدگاہ کے طریقہ دا محمد عربی دعویٰ عیدگاہ کے بے داختر نڑوان دی نپل نکورا نپلو کسی اللہ اکبر سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك دا اندازو مستودریگی حضرت دلا سونی و ودہکینا ویولی تمہارے موسنا منکے ما تا پتہ رچے اللہ بوی مالک منس باندے سزا نہ رکھے ابو حضرت علی ورطوی آو
اللہ پا مزبان دے سزان ورکی خناتاؤں پتا دا چدا منس پا دے طریقہ پیغمبر پا دے وقت کی ندکڑے تیچی گئے نو دا محمد رسول اللہ مخالفت دے طالب اللہ عذاب در کئی دوجہ دا مخالفت دا محمد عربینا تادا منزو کا خودی منز کے تادا محمد عربی خلاف کا زکا خدا وجوا خلفاء راشدین چکم عمل کئی آغا موافق دا سنت دا محمد عربی زکا خو محمد عربی ماشاءاللہ وہی باندے ویلیو علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدین زمان بعد دا اختلافاتو پا دور کے دا فتنوں پا دور کے دا محمد عربی دا سنت زمان دا سنت قابونی وی دا خلفاء راشدینو سنت قابونی وی ابو بکر عمر عثمان و علی دینا حج پس روان شی دیر بانو خواگی گی بعض خلق لگ خواگی شی ویتویو اللہ ویتویو الرسول مانا و صحابہ نمانا ابو بکر نمانم عمر نمانم وطوائی یارا چا ابو بکر و عمر دی دمینز نو باس واللہ کے قرآن مانا لی یا دی حدیث مانا نیش مانا لی پیشو اللہ سبب کرال غیبون صرف قرآن مانا پینزا مانا شکور او شکادئی او شکاری پسر کڑی پوڑی پا جمی پا شکال بادرو پیشو دا پیتنون امزانو ساتے خواہ او دا الحمدللہ دے فقیر لنبنے قدم اغسطے ہو او آگا ٹیم ما تخبلو پردو کنزل کولنن الحمدللہ دنیاو پیجن اللہ اللہ زعمتم انکم تحبون رسول اللہ ویدویم خبر دادا تاسو داویدہ کوئی خیال مدادے چمگا عاشقان محبین دا محمد عربی لیکن تاسو دا محمد عربی سنت پریخی دی زما فیندو میندو زما رونو سنت دا محمد عربی منگولی پریدو منگولی پریدو تلک سوچو کا چلا ما سر آواغ استری دینائی خانو تا چلر شے دینائی خانو کے دا بین الاقوامی میلوگانو تصویران لگی دے تصویر تخیال کرو چالے دیزا ہے کہ وہ بھوت پرے خودے نو چانے مولا چرگک جوڑ کرے نو چانے چکم ننو دخریتے سرے چاہتا چولے دا آشان کیو شیر آستے دیزے کلیو مچ کینو لے نو دیلنشی نو نائی کاکا تا پیو میلو کو تکینے کاکا مانا دایو میلو جوڑ کرا نو دا نائی کاکا دی موری ستارا دا گیو خرول پیسے حرامی دی اد انگریزی ویختو دا پیسے دے ہم حرامی دی پیشوے دام حرامی دی او دا چکمی چرتا آغنی دن دا بم پا حرام اور آغنی زکر بکیلو خرولو باندی سی اللہ دی منگا اساتی تب وہ لوگ سوچو گا چھ دا دنیا کی کم میلو دیتی پی جنیم نا او تا چکم دنو ماشاءاللہ توہین چلا پکی جدا شدا ستالا کلا پتخا گئی توہین لا جدا کئی ٹھوکی جدا کئی دیالک دا مفتیان نا تاپوسو کدا ہری طبقیا بدر توی چکو پر دے آنکہ خامیدی مامیدی نا تاپوس کے یا مرزا جہنمی نا ناغل جدا خبردہ بدر توی چنا خیر دے ایسے کدا گئی کنی شکر خلق مسلمانا وچی مولانا تاپوس کے عالم نا ناغل توی چکو پر دے دا محمد عربی سیرت اعلی دا محمد عربی صورت اعلی ولد فکر اخیرت ہیر دے سباب امرے آغا محمد عربی چرا غونت حسین چرتنو دا غونت جمال و کمال رب کریم چالم ندور کڑے دا سنت دے ولی پر خودل عوام پر خودل سنانو پر خودل نارینو پر خودل ہر زائی دا محمد عربی سنت دفن مولیانو پر خودل بدعات دا درم دا
کلیزه ده دا د کال شپه ده او دا چې کوم دنو څلوېښتمه ده دا اوومه ده او دا پکې میلادونه دي او دا پکې عرسونه دي د دنیا خرافات او واهیات او د محمد عربي سنت دفن دی وی زکا ذلیلی زکا د نظر رحمت د رب کریم نه ګرځېدلی چې تاسو سنت د محمد عربي پرېښي دي وی درېیمه خبره ده قرأتم القرآن ولم تعملوا به زکا نظر رحمت در رب کریم نه ګرځېدلی قرآن ولئی لیکن قرآن باندې عمل نشتا قرآن باندې عمل نشتا الله رسول الله مبارک ویلو اخر زمانه کې بدل سی او دور راشي قرآن بدل شي په شان نه دی لیکن عمل بني او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ویلو داسې او دور براشي من اقتراب الساعه د قیامت قرب کې داسې او دور براشي چې کثرت القراء وقلة الفقهاء بشي علما به ډېر کم شي قاریان به ډېر زیات شي او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ویلو کثرت الامراء وقلة الامنا بادشاہان خو به ډېر زیات شي هر یو به بادشاہي لمنډې وي لیکن امنا امانتګر به پکې یو نه دا تاسو ګورئ نه کله تسره جنډه ده نو شنه جنډه ده نو چېرته حمار وحشي لګېدلی دی چېرته بل او بل د دنیا شیزونه لګېدلي دي او هر یو دا وایي ما له ووټ راکوي پیغمبر پاک وایي کوم چې در نه وغوښته دله خو بیړو ورکای نه وی ورکه او هر یو کوئی روٹی کپڑا مکان او سو کوئی یاره جی مونږه چې کوم نه راکې نو اسلام او سو کوئی یاره جی مونږ عافیه را یاد شو ټول مرجین کې راسته را د شیو غلام ته نو پتا او اوس وته پتا ولګیدا دا نو مداري توپ چې د مداري توپ البته خمینی صفاتونه کې دلته ما ته عافیه مخه تکای خدای نه نه اړيږي چې دا غیدا عفت سره ټول مرلو به وکړي او نن به بیان کوي او دا چې هغه ځای ته لړ شي نو دا مفادی دشمنی او مفادی ورولې دا چې هغه ځای ته لړ شي په خوا به د ښځو یو مصره کوله چې تاسو ته به یاد دی یاد به تاسو ته علاقو کې به خانانو نو خانانو سره به نیکانو دیکان به نو هغې به چې کوم دی نو خامخا د خان به یو بل سره جنګ شو نو هغې کې به بیا خلک جنګېدل دیکانان او نیکان به جنګېدل ټوپکمار به و غریبان چاته به چېرته علاقو کې ډانګمار وي چاته به ته ټوپکمار وي نیکان به وي دا جنګېدلي علاقه کې جنګ و د دوو خانانو یو طرف ته چې کوم دی نو په دې جنګېدلو کې رامبیل او بل طرف ته چې کوم دی نو چامبیل چامبیل نو رامبیل خان او چامبیل خان دا دواړه پکې مړه شو د دواړو ښځو بیا چې کوم دی نو راغلې خانان خپلو کې یو شو او د رامبیل خان او چامبیل خان ښځې چې کوم دی نو راغلې او د خانانو کره به بیا میچنې وړولې نو هغوی به چې میچنې وړولې او خدمتونه به کول نو هغوی به یو مصره کوله وی خانان به بیا سره خانان شي او پکې بدل شي د رامبیل چامبیل ګلونه رامبیل چامبیل دا چې هغه ځای ته لړ شي که نه دی ته بیا دی د شیعه سره هم یو کېږي دی د یهودي سره هم یو کېږي دی نصراني سره هم یو کېږي دله خو بیا پکار دی یو ورځ به اتحاد چې ورسره ني وایي دا کافر دی او کفري جنګ دی کافر دی او کفري جنګ دی مسلمدار جنګونه دي کفري جنګونه دي د کفر د اسلام جنګ دی چې بله ورځ ورسره اتحاد وکړي وایي حجرې او جومات اتحاد کړی دا ډېر قیمتي اتحاد دی ظالم زویه ناشنا جوړه ده خدای تعالی درکړې باقي خبره ده ناشنا دور دی خزی سرکینا ولی کیناستی سیاست تے شیعه سرکینا ولی کیناستی سیاست تے دوکاو کا دروغ ہوا یا ولی سیاست تے یہ لوگ بچے کما بیمانی کا ناغیر ہے سیاست نمور کڑے اور سیاست تے ہوتی سیاست ہر سروا کرو پیش ہو قرآن دے قلت الامنا امانت دگر بچرتا نمی دے او عمره ماشاءالله هر ځای کې جنډه ولاړه ده مونږ له وټ راکوي زمونږ ډېر ښایسته میشن دی چاله ورنه کوي هېڅ چاله مو ورکوي هېڅ چاله مو ورکوي ټول ګپ شپستان دی او خیر دی کې یو کې نشته
الله دې زمونږ تاسو وساتي نور به هېڅ هم نه کېږي پخوا به خلکو ناتال کو وی خره لنګه شوه کیسې رانړل دې کې به بیا هم خره لنګه شي هېڅ هم نه راوړي صرف چهرې به بدلې شي پوه شوې او سراړي نه ګورې ښه دا خره چې چېرته هم لنګه شوې ده د جمهوریت دا خره دې هېڅ هم نه دي راوړي کوچې هم نه راوړي کوچې هم نه راوړي هېڅ شی هم نه راوړي الله دې زمونږ وساتي الله څلورمه خبره اکلتم نعمت الله فلم تؤدوا شکره تاسو د نظر رحمت د الله نه زکا غورځېدلي د الله نعمتونه بې شمار خورئ شکر مو ادا نه کړ د جوار د چا دی دا موږ د سیاسیانو به راټولې کړه دا غنم دا کجوري دا سیوان دا کیلې د مالټې دا بینډۍ دا ټنډې او دا چې څومره پسې ځای که نه اوس هایبریډ تخمونه دي ماشاءالله غرب کې را رسېدلي سارې کنې ماښام به ترې بیا که خیري سبزي شوکای چې لږه ورته مبالغه پکې وکړې دا مونږ د چا راکړي دا د الله دي که د بل چا دي دا د الله دي دا سیاسي درله یو لار پخه کړي نو ټول عمر وایي زما کچه لارې پخه کړې ده خدای دې غرق کړه ټول عمر هغه پسې زنده‌باد زنده‌باد ته خو لږ وګوره دا ځمکه د چا ده د اسمان د چا ده دا انوار د چا ده دا سپوږمۍ د چا ده دا پټي د چا دي دا ترکۍ یې درله پکې څوک دا لوی څوک دا انوار د چا ده دا سپوږمۍ د چا ده دا د الله دي ظالما دا ټول از پخوا به خلکو یې خوریس کې زما او دعا د ارسلا خان سر ته کې او ظالما ټول عمر دې د الله وخوړل د الله شکر دې چېرته ادا نه که دا درنه ایږدي چې یو لار درله هغه په هغه په دې یو لار کې درنه هم کروړونه په بډه والي دي دا چې کومې راوړي دي دا درته چې کوم نه د پلار د کور راوړی د پلار د کور یې نه وي راوړی چې یو کروړ یې درله لګولي تخمیني لاګت یو کروړ نو دا تخمیني لاګت یو کروړ کې په دې باندې یو لاک لګېدلي دي دا نور بقایا چې کوم دی دا په نصفالي او نصفاللک باندې چې کوم دی نو والی شوي دي سیاسیان به ناسې خفه کېږئ مه قسم په خدای جوړ ټول کړئ والله جوړ ټول کړی او یو پارټي دې ما ته وویل چې زه غلا نه یم زه ورته هم دا خبره ده چې هغه څوک غله کي یاران یې غله کي ویلي کي باري کي بیا ورسره سمجوتي وکړي رایولي بیا چې کوم دی نو پاکي دا خو د کور چې کوم دی نو جج هم د کوره او ماشاءالله وکیل هم د کوره پخوا به خلکو ویل سخر هم د کوره زوم هم د کوره دا خو هغه کیسه ده دا چې کله هغه تللی ده چې انشاءالله پته ولې بهر کې زما زړه ډېر خو بس پته نشته دې ملګرو نه پروګرام نه ګډوډ شوی دی زړه مې ډېر غوښتل فکر اخرت زما رونو راغی سبا به ما او تا چغې وو چې الله ما واپس کې او زه لاړ شم نو چې ما واپس کې زه لاړ شم هلته چې دا چغې وو نن د الله د توحید فکر وکړه دا چېرته پرېږدي نه دی او نن د پیغمبر د سنتو فکر وکړه او دا درنه په هېڅ لار پاتې نه شي صرف په نعتونو نه کېږي چې په غوږ باندې لاس کېږدي چې خوایم کشم چې ژایم ویشتم ګن کمې دا دروغ مه وایه دا دروغ دي دا نعتونه دا اوسني نعتونه دا اورئ هم نه ډمې د ډمې اسلامي ډمان دا اسلامي ډمان دا مه اورئ دا نعتونه نه دي دا چې نوې ګانه راوځي دی ورسره جومات کې ناسته په هغه طرز باندې ګانې جوړه کړه دا نه ده د پیغمبر سنت راواخلئ تاسو ته وایم پنجپیریانو تاسو ته وایم تاسو بې خونده شوي د سنتو غیرت ځان کې پیدا کړئ د سنتو غیرت ایغ او نیغ ودرېږئ سنت د محمد عربي د چا دپاره پرېږد نه دی کلک شئ کلک موږ له چې کوم میشن زموږ اکابرو راکړو شیخ د پنجپیر رحمه الله شیخ د پنډۍ رحمه الله او قاضي شمس الدین دی او شاید سید عنایت الله شاه بخاري صاحب دی دا زما د اسلافو اکابرو چې ما له کوم میشن راکړو دې ودرېږئ سبا به هسکه غړئ ولاړئ ماشاءالله اب بلال رضی الله تعالی عنہ وفات کیږي خزه سر ته ناسته ده وی وا حزنا و غما هغه ته وی وا طربا و خوشحالۍ وی غدا نلقي الاحبه محمدا وصحبا زه خوشحاله ما زه چې مړ شم زه به د محمد رسول الله صحابه سره ملاوېږم چې هسکه غړی ملاو شو هسکه غړی ملاو شو
چې سبالا ملاوی کو چې رسول الله سره حس کړی دا ګیری خریلی برای کرم دا ګیری مخری بے پردی زنانا دا پردی اهتمام شروع کړي توبه وباسي الله تا نن یو سبب نیو ما او تا دیر نیو پیدا چې ما او تا ټول مریو یہی تجھ کو دن ہے رہو سب سے والا وہ زینت نرالی وہ پیش نرالا جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا یہ تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا دا حسن ظاہر اللہ دی زمین گستاسو حفاظتو کی دنیا دا فتنونا زمارور محترم مکرم ناظر اسلام مفتی فدا محمد ربانی صاحب دی او مولانا سلم اللہ صاحب دی غیر آگلی دی انشاءاللہ غیب خطاب کی دا زمین علاقہ دا منگو بیا چاہتا انشاءاللہ یو بسر مشغول شو اللہ دی دا زائے آباد لری دا مدرسی لدی اللہ ترقی ورکی ماشاءاللہ دی خد خدمت کی اللہ دی زمین ستاسو اتباع قرآن و سنت نصیب و برزی